سركب شفنا لكم بس تخوا بدي كيجي وايد كريمو بودرة تخوا بدي كيجي نور قاب زي سارنا لكم سيدا كخفا سوي اغدا بدي كريمو بودرة من اللي خدرا من طبع بس ما فكوم دي بياس سركبنا لكم وايا كريمو بودر وايا بودر رواخ بودر دون دير بپلاس تو يبي ساده مرضي دا سن نہ منم داسي بٹھ پور کے نے منم داسي داسي بیا نہ لگے لکتے چ سرخی پاؤڈر لگے نا دیر پاؤڈر پر رواخ خلاص کی بی توئی کی توئی کی توئی کی توئی کی مشتا بیش کرا کی چ دا پاؤڈر دی او دا او دا لاس پدا سی شات اس ٹھپ پدا خپل تندی توار کی چ پستر گو پ مخ دی ٹول ماسک باندې ولا گیش دا پنشمنٹ دا ز خپل مرضی بی نہ کیز ما پ مرضی بی کیز ما پ مرضی دا ٹیم حکومت زمج دے مسکان زورا وال ان شاء الله ان شاء الله توس می ان شاء الله مکه ما نو کله تا دل چتا او بل پنشمنٹ دا دی دریا گئی واچو پسر باندې دریا گیروڑ چ وایچو زه خلری زه بل کنٹری کی ام ظالمی کز پاکستان کی ام په خدای ماته تړلې قسم دی ماته د موټر پډی کی کی تړلې ګېبره څونه غټي سخت اورته پیر شوې دي جار سم صفی الله ثانک یو صفی الله څه خرچې کوې واټ از یور پرابلم ای صفی الله دا څه شي کوې لږ گزاره کوې وګوره ساتو جن ته باشه وګوره نه نه خوري باندې الله تباکو ګلاله انډا واچول په خدای ګلګنه ډېر واچو نه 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 خوري نه خوري ډېر واچو نه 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 شو واچو پنشمنت د سکور زیاته ولا بیا تا تم ز پنشمنت کوم تا پور کای لری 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 کلاس لری کدا سی داسی داسی نه داسی یو سا اخو ته یو سا ټک پور کای نه ته خو دلته نه سي نه نه گل خو نه کای خټ گل خو نه کای الله تبا کوای سو کوم داسی لاسونی سا داسی لاسونی سا ټک پور کای چې ټک ونه کی دوباره به کای سمد وې تپا په دا تم دیو په سترګو چې ټوله ولړل سي دا پنشمنت دی ته ما تراک ولا زم درته کوم زور ولا وې تاسو زه کوم خو را قسم چې ته دا پنشمنت کې خدای درته کوم ولا درته کوم ته به ما ته درپ شي نه او چې او دې نو کو ها او چې او دې نو کو چې مې نه کیا ا ستاد سر قسم بس دا ما د سر قسم نه د زړګي قسم خو توبه چې څه زړګي قسم نه خورم ځا چې کوم ما مخ را ډډوز ماري ډډوزي موږ کې ولا چې په ما ګرانه په خدای د زړه را باندې ګرانه ګلاله زه نن زما ويم دی نه لرچی ده زه خیر دی زه په خو مسا قسم واخستې ته تر زړګي په ما ګرانه قسم نه په ما غاسې قسم لره یو سلا سونه داسې لره یو سو ټاپ ورک پاوډر دی واچو پلیز سم پنیشمنت وکا پاوډر دی دا لږ دی نه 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 دا لږ دی نه مشکانو بابا دې راخه په خدای لږ دی نه نه کنجوسی بنه کوي خوري تا کې نه وکې نه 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 دا ځنه ما نه ما در ټول تندې تر تا کو ورک را نشې دېس بیا ورک نه نه غلطتي وکې غلطتي وکې ته کا په لاس کې نور واچو واچو له بند کا به غیر وز ګور زوار ولا گو دو نوکات نست دا ساسی اوکات دا زوار دا زبستا خو خشم بی اوکات زوار ولا گو چو سم ننگ ونا کی بیا ایک ما تو جلا ولا می مو جان مرا سستا خو لخو زدن ما تو ما دا غریب سری لوری ها ستو جنم می تجھے وز وایا او سا ولا نه پنیشمنت دی واټس پتیلا راوخه په سر باندې ښیر د دوی چمچ باندې موږ پتیلې نشته ته مو وای بي نشتا پر اور زرا خسته وا او هي زمارو پنیشمنت کوا ځا جوړ کوا پنیشمنت کوا ولا ما ته قسم خوړې ساده سر قسم ز پیس کې مات نه خورم وای پتیلا راوخه په سر ښیر ټنګ وای ځا ځا نه کوم دا دویم او کورملا هو خزا سیر تا وخم نو کې پرې مې په دې کې کینګ د پنشمنت وګورې نه ټیک ټاک کې پسره کې سي زبر څه سټ دی وځه سو په باندې صفه کوي پودر باندې صفه کوي ولی پنشمنت دې د ګیم په خیره کې وکی دوه نخري دې کولې په زارې زارې خو دې مشته زړه شل شل کور بلاغي باړای شل کور بلاغي
مش بیا ورو فریاد بکای ګلاله نه ټول ډبل ټایپ کوي زبر سولاړس صحیح دی سټایل نه کای راسه کالی دینه دی اغه ستې کلا غاړه اخو کې کلا دی اخو کې پورته سا تشپاړي خاطر په کبا ملای کبا لنډه بازار کې دی اخیستې دی خدای خبر په سل روپۍ دی اخیستې دی کده په یو نیم سل اخیستې دی ورنه سو دا کالی دا ورشتا لنډه بازار کې خوتالي دوپټې نه او پرتګي نه شټلې په آرام کې نه ډډو زما څه کولای دی ډډو زما کا ډډو زی څه کولای دی ته چې کله مش کالی ال ته خو خور زو راوې تاس تر دې په لنډه بازار کې در باندې خرڅې پورته سمانه تاسو ما سره گپ شپ لګې سخت دي گپ زړه را سره غواړي اول پرشمن ډوکه بیا را سره گپ را سره ولګو ما وسادور غپ نه ساول پنشمنت وکبیا غپ لګو زاپورتس قسم مې دې ته هم د سی پوډر اړه ها اځه ور ساګی را واخه اګی وا چوا ټماټر را واخه ټماټر ماسک خولې ته واچو زه زه ماسک مل لري کو دا سانه پنشمنت دا خو نو وک دون نخرې خو نو مکه دون خو سر مرا خېژه خوري غم مکه واګه بم خولې کې کی دې د سر مراته خو ځو تاسو په دا خبرو ما مې بیره ولاړه سجر کو پنیشمنت وکړه لاس خلاص دا پرې ګیم دی اخري دا تاسو کوم چیلنج دی چې څه در باندې کیږي لاس خلاص دا څه شپانه ګلالانو تاسو ته خبرې مې ته شروع کړې دي ګلالې چیرې ولاړې اګیا چې اګیا چې ګلالې وایي زه په سر اګیا چو بتا جار سب زل گیا تھینک یو گائز تھینک یو شکرا ڈبل کی سکور ورک ہے جار کا وہی گلالے میں پتو بو مو نکی نور خیر دے چی وہ مو نزغلے گلالے سخت رہتا غصہ سوے دے گلالے نو پا شریک سکور ورک یالا کمون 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 خالی زلگائی پلے کئی زلگائی بس کرو کما دی تا دی چیش لگاولی دی پا مخ باندی ها آشا باشی ارائی دلتا روشا دلتا روشا دلی روشا اس بدا اگی اس بدا اگی دا سی ماسک تا واچه خلی تا بینا چه ماسک تا بیوا چه زا نا زمین جا دا پارا پین زمین جا دا پارا زا پسار واچو نا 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 دی خواچه نا لولی خواچه واچه ولی ماکس مخ را به کار کی نه ما ماسک ونیسه چې مخ دې نشکار کی چې ماسک داسې ونیسه ماسک